جنا کوي جزانه ني د خورستي دا خديرا پور کله کله خاندي زا واړه هغه پور دا ډکی راوړي زي تي په بار راکا غم جو خاندي وي تي په خپل راوړي نه مجبوري مين د ستا څو سړي دي تاسو له بار راوړي زما سوق دي زما زوی په دوی یې مار بلی لونو دا مې داسې ما سه کوي ما څنګه ژوندۍ تیر کړه دکل نه تاسو تیر بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم مؤثر اعظم تاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا قدرمندو پسوات لور کی اما سرسینای کی اختر علی مرحوم بچی انا سره دی دم رکور دے چے په یو سره خورای ناست د کټ پروت په بل سر باندې د عمر یاد د ناست زینشت یعنی ټول شپک پټه غولې دی نور هم په دې کور کې ډېر زیات دردونه دي هغه د تلاوې منه چې کوم ولیدل په وینا خو به خورې نه اورو دې کور کې زمونږ پنځه دا بچیانې ژوند کوي یو کچ کاکی پکې هم دی زمونږ دا خور دی یعنی اووه کسان ژوند کوي ډېر زیات تکلیفونه چې کوم د تصویر نه به تاسو ته اندازه کېږي او د سترګو په لیدلو باندې ما ولیدل ډېر تکلیفونه دي خو لومبنۍ د دې خپلې خور سره د کاکیانو سره دوه څلور خبرې کوم د دوی د ژوند په اړه خوره اسلام علیکم وعلیکم السلام اور اختر علی مرحوم به سکار کو سونو خدمت مرکو شو دا غب زان کله یو کار کله بل کار به کو نو وست دی دایو می شو شی درې کال به پوری شي دی اړی مزدوری به زان کوله خو شکر دی چاته یاری انکړی متاسکړی خپل بچوړې راوړی دا جوانو جو ته دولک د سی په همن کینو خو یو کم رکوریو په وخت بیا دا زګي و سره مخې تاسو د برابر کو ځان نه پکې د ناستې ماستې زې جوړ کو خو هغه جز بخپله دغه دیاړې مزدوري به کوله او مونږ له بیرړم به په دې ځکه خوړس کو چې وجود دغه وچه د خلکو خبري او دانوي دا خدي را پور کړ کړ خان دي زا واړه هغه پور د ډکی راوړي زی ته په بار راکا غم جو خان دی وي ته په خپل راوړي نه مجبوري مين د ستا څو سړي دي تاسو له بار راوړي زما سوق دي چم دخل کو غم لیدوں زما زوی په دوی یې مال پیرا بلی لونو دې مې داس ما سه کوي ما څنګه ژوندۍ تیر کړه دکل نه تاسو تیر دنیا کې سم رډیر غم دې زما دغه خوره خرص لرونه که سیزل د سیزل له خرص لکم دی د جنکه جزانانی د خرستی د ورا ترم زوره د په مخ باندې پملا دړي د ودری پریشنی مور وکړه د می زوی د په مخ باندې ینه کومې دله په هر میاش کې دله د ینه ټیستونه ادا کومنو چې علاج سر ته ونه رسی بیا ته مرز دوباره شو اقای نه ټول مرکمه ده وی بخوشا دا وخت په مخ دې تیر کې زما د ازوی په خدای را لوي کې مخ دې پر راحت دکه خورې د سیرا شي په دې ډکو خو سب په خولم غواړي په خلیل خوړه په کاری سبزي په کاری نور هم د دنیا ډېر ضرورتونه هغه کم زینه پر کېږي جو دې سي د دې سر سنې د خلک ته الله خوشاله کې لکه دې سي لازم خلاص را سره کوي او کله دې سي وخره شي چې هم نو خو شکر دې زما دې سي بچي دې چته یو ورځې دانې دی ویلې چې مې پلان کې سړی دا شعر اوړ مونږ نشته وینا مونږ ته خپل ژوند ما زم تاسو وړو وکړې دی وینا وای مونږ ته پته دې مونږ پلان نشته وای یي به وای مې وای ته مخ پکې غزا په جړا شم دې وای ته مخ پکې غي به مونږ لو ور سره کی مولې دو خپل غم مې هېر کړو خپل غم مې او کله په یو شی پور ډوډۍ خوړلی کله په بل شی پور دي تم شکر وباسي چې ډوډۍ یو خوړی سکول لري خو مدرسه وي څه کې هي پس کې نازیره کې نازیره مور نه خوډي رضایت یو کتاب یې ګزیا هم ګرم ساسو می سخت دي تیر او زه ما پلا چم دې اصل دي روز نشته موږ زم سو کو نشته مو په خبر راوړو د کول زی بچ ته چنوم نه خوشبو خوشبو څنګه خیر سبب ایز بیا ډنګ لري تل نه ارتا شوم غته می ختی دا وته ختل کوم غته دا یو درسته ماته دا خو سم سین نه دځ بیا دا ته ما مور مال سورې جو غړکړه وای تړله
سملانه دغه دم ډاکټر ته خول نه دا خوښینه چې خطلې نه ها دم لای بولو په دم به دا څنګه شي چې تاسو لګ لاله سره برکا دا یو ده کنه دا به دې شي بچو حقيقي که خرابېږي تاسو اندازه لري چپړانه زم بیا خرابېږي ها خرمند ډیره ګرانه شي بیا چې یو کور کې شپږ تور سری جوان کوي کاکای په خپل باندې چې راتل نه شمنو اکثر زو د دې بچیانو جامو په ایزار سای کوم چیزا جامې په ایزارونه خاينو زم لک جوان خده په خوره مې خبر وکړه وای چې الله حاضر په سر گواده چې د ماشومانو د سمره هم ساغستې د بتا سوې نه دې کې یو سیس زم خپل نشته چې مون کاکیانو لا غستې ده تاسو کولای شئ څنګه سلورم کې سکول ضرورتونه پوره کیږي کم سے کتاب کاپی لگی یا پینسل لیکن اور سے زنس کم سے نه پوره کیږي نه پوره کیږي چکه سکول ته ځي بار سار نه مونږ پیسې غواړ چې یو سر غواړي ته چی راکړي او چی نه نه راکړي چې پلان نشته چې هغه نو هر څه به راوړ تا شنو دې سنا خپل سنا ګل ته څنګه خیر سکول ویجا چونکی کی جی کی دینور کا کیا نہ خوب اٹھان دی تاول نہیں پخ پکڑی مانشتے چنگے جو ہے اما اس کو لے نہ اس اسکڑی دی اسکڑی سونے دی ہوئی نش پگا ما پوری میں ہوئی نو اولی بس کر جو زما د مور سر پیسې نه وی او قاری دل وی کامپیانو کتابونه دای غوختل زما مور وی بس کا وسکه وز د علم مدرسې ته ځم ځای نازره هی بس نازره سکول نه قلار کړی یو ځکه کتاب کا پي ته ضرورت او جو بس اغه نه قلار شو کور کې خنورم ډیر سيزونه لګي اغه سره سکوي چې پلارو اچاته هم نو اریان کړی ار څه ویلا لراول سوګي سناري خو خپل گزارا کو جون دې تیری زما مور چې سوکلال جامې راولي کی چې اغه نه ویل ال کی دي چې اختر راشي به له وړو کی نو خو زه چې روزه روانه ده کنه پروس کله نه روزه تاسو څنګه تیر شوه سو خوندور روزه ماته بکیو زمون د مور سر روپۍ نه مونږه وای زم استعمال نه کی مور سر چې روپۍ نه با تاسو ستړ نه کیږي جو نه روزه نه شه ا روزه کې خو په کار نه چې اچاري کجوري داسې نو خپل خوراک نه کسنګ یو خو چې د 40 روپۍ سین والا خوره زم یو اداره د اخلاص ویل پیار پنم دغه مقصد هم دغه د دغه ادارې چې د داسې تیمانانو بچیانو په سر باندې د سورې جوړ شي د دوی د تعلیم د خوراکس کاکو د داسې بنیادی ضرورتونو د خیال ساتل شي د ډیر داسې مسافرونو خوين دي دونه سي تاسو دغه د جون مقصد هم دغه دی چې داسې بچیانو ته د دوی تکلیفونه کم شي هغه د دوار زمون خلک مسافر په دې وطن د نن سره دعوت کوي چې زمون خیال ساتي د ایتمانانو د ټولو ایتمانانو خیال ساتي الله دی ولا د دې هجر ورکی په خیر په دنیا دی ولا خدای دې دی وز ورکی چې زمون ګر د ایتمانانو خیال ساتي الله دی آباد لري کغواړی چې ژوند دی خپل وی کغواړی چې زمونږ بچیان دی په امن وی کغواړی چې زمونږ بچیان دی زمونږ استاد په حق باندې دادوي نو راځي چې د داسې بچیانو خدمت وکړو چې څوک د بل د بچي څوک د یتیم بچي څوک د سرتوري خور په سر باندې د عزت صدر د غوی د خېټي د غوی د بنیادی ضرورتونو بندوبست کوي رب دغه د کور دغه د بچو دغه د خاندان بلکې دغه چې څومره هم ضرورتونه دي هغه برب د خپل خزانونه پوره کوي کیمرامن عمر سره بیا سهار لای جاتور کوي دی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ